Assalamu alaikum students. په دې ویډیو کې به موږ د کلاس 10th میتھس ایکسرسایز 4.5 کوېسچن 1 سالو کوو. کوېسچن 1 کې موږ له دوه سیټونه راکړي دي A او B چې په A کې 1 2 3 او B کې دي 4 5 او بیا رانه څلور پوښتنې کړي دي 1 2 3 څلور. موږ ته په پیله پوښتنه کې وایي چې write 3 binary relations from A to B. خزه سولوشن سٹارټ کوم. سولوشن او سولوشن کې ټول نه اولنی کار دی چې موږ سره given دی یو سیټ A دی او سیټ A کې موږ سره څه دي 1 2 3 ٹھیک شو. بل سیټ B دی او سیټ B کې موږ سره څه دي 4 اور 5. د پارت 1 څه وایي. پارت 1 ته موږ ته وایي required 3 binary relations from A to B. د A to B ته به خیال کوئ ځکه A to B دی نو اوس به زه A کراس B نه سبسیټ راخلم. ټیک ده که نه. نو ګورئ دې لپاره اول ما سره A کراس B پکار دی. A کراس B یعنی کارټیزن پراډکټ پکار دی 1 4 1 5 دوه پراډکټ دا شو 1 4 به 1 5 ٹھیک شو. به 2 4 2 5 2 4 2 5 ٹھیک شو. دا مې دې سره ولیکو دا مې دې سره ولیکو. اوس به دا 3 دی 4 سره لیکم او دا 3 به دی 5 سره هم لیکم یعنی 3 4 اور 3 5. دا موږ سره رالو اوس پورې A کراس B رالو. ټیک ده که نه. اوس درې ریلیشن غواړي. ګوره یو R1 دی. R1 کې موږ سره څه دي څه شم راخلی تاسو د دې نه څو اډر پیر کم اډر پیر ستاسو زړه غواړي راواخلئ دلته واچوئ هغه به ستاسو یو ریلیشن شي. ټیک ده که نه. نو زه دې کې 1 4 اچوم صرف 1 4 نو دا ما سره یو ریلیشن شو. بل زه کې R2 نوم ورکوم ریلیشن او دې کې زه دا غواړم چې یو کې دا واچوم یو کې دا واچوم. ستاسو مرضي ده چې کوم هم پکې اچوئ دا به A to B ریلیشن دی. ټیک ده. 2 5 اور 3 4 یعنی دا اوس بل ریلیشن شو. صحیح ده که سیمیلرلی R3 به زه واچوم بل ریلیشن او دې کې چې تاسو ستا اچوئ نو زه پکې یو درې څلور نور اچوم 1 4 بیا 2 4 بیا پکې زه اچوم 3 5 تاسو پکې نور هم اچولی شئ. زه پکې یو بل 2 5 هم اچوم. ټیک ده که دا بالکل ستاسو مرضي ده چې کوم پکې تاسو اچوئ. کوېسچن کې موږ راکړه شوي دي چې درې باینري ریلیشن A نه B ته جوړول دي. اوس چې څنګه ریلیشن تاسو جوړوئ هغه د ستاسو مرضي ده. دا درې ریلیشن موږ جوړ کړل. ټیک ده که نه. کوېسچن B کې موږ ته وایي ګورئ کوېسچن 2 کې موږ ته وایي چې write 4 binary relation from B to A. څلور باینري ریلیشن B to A جوړول دي. اوس ګورئ B to A کې به تاسو دا سیز نه دا به A کراس B نه جوړوئ دا به B کراس A جوړوئ. پارت 2 به زه راواخلم. ریکوایرډ څه دي required the 4 binary relations from B to A. څلور binary relation نو B to A لپاره به زه B کراس A معلوموم. B کراس A ټیک ده که B کراس A پیله به دا ایلیمنټ وي سیکنډ اډر بل هر اډر پر کې به پیلنی دا دوه ایلیمنټ او دویمني به پکې دی. ټیک ده که لکه څنګه چې موږ دې کې پیلني د A والا ولیکل دې کې اوس پیلني د B والا لیکو. نو ګورئ 4 1 4 2 4 3 دا 4 ما دې سره هم ولیکو دې سره هم ولیکو دې سره هم ولیکو. اوس 5 5 1 5 2 اور 5 3 دا ما سره چې شو کارټیزن پراډکټ. اوس باینري ریلیشن څه ته وایي. باینري ریلیشن وایي چې د دې کوم څو اډر پیر راواخلئ هغه واچوئ دا باینري ریلیشن. لکه زه اوس R1 لیکم R1 کې زه چا اچوم یو 4 1 پکې اچوم یو پکې 4 3 اچوم. دا ستاسو مرضي ده چې تاسو پکې څه اچوئ. تاسو پکې دا هم اچولی شئ دا هم پکې اچولی شئ. ټیک ده. دا یو باینري ریلیشن شو. یو باینري ریلیشن دا شو 2 نمبر 5 1 5 3 دا بیل باینري ریلیشن شو. بل به زه R3 جوړ کړم ځکه چې څلور غواړي
دا ستاسو اپ ټو یو چې څنګه پکې اچوئ. زه صرف دې کې 5 3 اچوم بس. ټیک ده. بیا R4 جوړوم او R4 کې زه اچوم ځان سره 4 2 4 3 او 5 3. دا بل ریلیشن. دا څلور ریلیشن ما دا څلور دا الیمنٹ راځي تاسو دې کې نور ما چولای شئ. هیڅ خبره نشته. ټیک ده. خو د کوم ځای نه به راخلی به د دې ځای نه دې ځای نه به راخلی. ټیک ده که نه. څنګه چې ما دې ځای نه راوسته خو خپلې مرضۍ هغه راخیستی شو. ټیک دی. لکه ما 1 4 راځي ضروري نه چې تاسو 1 4 ولیکئ. تاسو دا بل ولیکئ دا ولیکئ دا ولیکئ کوم چې ستاسو خوښه. ټیک ده. پارت 3 کې موږ سره راکړه شوي دي write 4 binary relation on A. ګورئ دې ځای کې یو څیز دوی کړی دی. on A mean A cross A. A cross A نه به سبسیټ راواخلئ. ټیک ده که نه. داسې ولیکئ. ګوره A کې موږ سره څه دي 1 2 3 نو دا سیټ موږ دلته یاد کړو ذهن کې. اوس دلته کې به موږ جوړ کړو کارټیزن پروډکټ او هر یو څیز. نمبر 3 موږ سره دی required 4 binary relations on A. په A باندې دي. دې دپاره به تاسو A کراس A وکړئ او A کې ګوره موږ سره څه و. A کې موږ سره دی A داسې یو سیټ دی 1 2 3 دی پکې. ټیک ده که نه. نو زه به دې کې داسې ولیکم چې 1 1 1 2 1 3. یعنې دا 1 ما دې ځان سره هم ولیکه ده سره هم ولیکه ده سره هم ولیکه. که زه داسې ولیکم ګوره ته چې A کراس A نو زه به داسې کوم چې دا 1 به زه دې سره هم لیکم دې سره به هم لیکم دې سره به هم لیکم. سیملرلی دا 2 به زه دې 1 سره هم لیکم 2 سره به هم لیکم 3 سره او دغسې به دا 3 هم لیکم. یعنې 2 1 2 2 2 3 بیا زه 3 هم راخیستی شم 3 1 3 2 اور 3 3. ټیک ده. نو دا ما سره A کراس A شو او اوس به زه څه کوم څلور باینري ریلیشن R1 کې دا چې 1 1 2 2 دا چې کوم یو شانته ایلیمنټ 3 3 دا یو شو. R2 کې به زه ولیکم که ستاسو څه مرضي 2 1 به صرف دا یو بل ریلیشن R3 کې زه 3 1 لیکم 3 2 لیکم او 3 3 لیکم. تاسو پکې نور هم راخیستی شئ. د دې ځای نه راخیستی شو دې سیټ نه دننه R راخلی دې کې اچوئ دا به ریلیشن. بیا R4 زه لیکم. R4 کې به زه څه لیکم هغه زما مرضي ده. تاسو لیکئ بس تاسو مرضي. کوېسچن صحیح دی. څلور ریلیشن پکار دي. ټیک ده. زه دې کې صرف 2 3 لیکم بس. دا څلور ریلیشن مونږه په A باندې جوړ کړو. کوېسچن 4 کې مونږ سره وایي چې 2 binary relation on B. B mean B cross B. صرف B باندې دی نو مین B cross B به جوړو. B کې مونږ سره څه دي ګوره 4 او 5. نو دا 4 5 زه دلته کې لیکم. زه دې کې کوېسچن 4 سالف کوم. 4 وایي write required یا زه رایټ په ځای باندې کوم required څه شی دی 2 binary relations on B باندې. نو B مونږ سره څه دی B مونږ سره دی 4 5 څه شی دی 4 5. نو اول خو ماته پکار دی چې زه B کراس B معلوم کړم کارټیزن پروډکټ. نو B کراس B مونږ سره څه دی ګوره 4 4 به 4 5 ٹھیک ده به 5 4 او به 5 5. لکه دا ماده سی ولیکل که تاسو دا کنفیوز چې دا څنګه. نو ګوره زه بي او پیره به لیکم 4 5 اوس زه بي کراس بي معلوموم نو دا الیمنٹ د دې سره هم لیکم بیا دا دې سره هم دا دوه آرډر پیرې دا بیا 5 زه د چا سره هم لیکم او 5 د 5 سره دا دوه آرډر پیرې دا اوس به ریلیشن پکار دی R1 د دې څلور آرډر پیرونه تاسو کوم آرډر پیر راخلی دلته لیکئ 4 4 زه لیکم او بل 5 5 لیکم. نو دا مې یو ریلیشن شو. تاسو دې په ځای بل څه ماچولی شئ لکه د دې سیټ نه نور آرډر پیر هم دې کې اچولی شو. ټیک ده. او زه په دې کې R2 کې به زه ولیکم 4 5 او 5 4. نو دا دوه آرډر پیرې شوې او یو به پکې بل هم ولیکم 4 4. ټیک ده که نو دا ریکوایرډ و او دا کوېسچن ون مونږه سالف کړو.